الله الرحمن الرحيم سلامنا واحترامات قبول كل فرد روح وجود د اسلامي امارات مشرانو ته مغه ده که چېرته موږ یهود یا کافر راغلي خو لار راکړي چې درنه لاړ شو د یوزې یو موړکی مجاهد راسي م ترې وګورئ موټر بوزي او بېزتي وکړي کسان راولي په سکوټرو راشي ته کوی چې موږ یهود راغلي اسلامي امارات مشرانو نه مې غوښتنه ده که چېرته موږ هندوان یو خو راته ووایي چې وزو دې ملک نه درنه وزو او نور که اندوان نه کارونه را کړی چې کارو را ښکارا کوم کنه وای وای لاس دې څلور طرف خلاص لاس په لاس تو در سره دا ځان در باندې مړ کو خدای دې نور په دې وطن رحم وکړي دا تاسو څه شروع کړي خدای نه ډارېدې درې میاشتې پولیس دې ترې وګوره کور مخې ته راشي زما وراره یې بوته او زور ته مې دا څه یې کړي دي څه شی یې کړي دي جنګ یې کړی مټارې ویلی څه یې کړي ورونه وایي دا باوزې ته ځي لاس دې وایي څلور طرف ته په خلاص مال اوزې ته دې څه شته بې ودې څه یې کړي دا ظلم ده زیاتی ده خدای به در باندې قهر راووري که در باندې راونه وري څه به دي زه به مسلمان یم اصلاحات راولئ کاټ رئیسل ګلدارا راکړی ورته ومیلي ما ته یې وایسته که دا کاټ وای دا کارتونه موږ نه منو نو څه وکړو خپله لاس په لاس وو ورسره مشرانو نه مې غوښتنه ده دې نقطو ته فکر وکړي خلک هم تنګ راوستي دا وګوره اوس عزت نشته چې راسي و تعلیم ته وړکی و درته وایي چې وایي مخکې سه ګناه هم څه کړې ده وراړې زما اوس اوزې ته بوته که دا لاتې که نه لکه دا وطن درته پرېښودو او سره نرو او ښځو وزو درنه دا ملک درته پرېږدو حق خپل حق واسې هم نه راکوئ نور خو م پرېږدئ ژوند ته که نه